درنوی دونکو بیا هم ستړي مشي جاندار صاحب اساسي قانون څومره محافظت شوی ده ولسمشر خبره مې لکه څنګه چې تاسو مخ کې هم ورته اشاره وکړه چې پرون د پخپل ویل چې مال چاپلوسانو څخه وژغوري ترڅو د ارګ او منبر دغه واټن لمنځه جوړ شي واضحا صادقانه باید وویل شي چې دغه واټن لمنځه تللی ده که لا هم بدبختانه متاسفانه رامنځته شوی ده او یا هم ارګ چاپلوسانو محاصره کړی ده او کنه ستا غږ زما غږ د ټولو افغانانو غږ ولسمشر ته هغه ډول رسیږي چې دی هیله درلودل او خود دې پوښتنې ته ځواب باید دا ډول وویل شي چې موږ باید په اول په اساساتو باندې هم وغږیږو هم قضاوت پرې وکړو بیا فروعاتو ته لاړ شو په عمده کې په کل کې چې حکومت کومې لاسته راوړنې لري د اساساتو په برخه کې یعنې هغه عمومي اورینټیشن یا هغه د دوی موخه د کړنو په هغه برخه کې لاسته راوړنې د حکومت زیاتې دي او په دغسې پیچلي وضعیت کې او منطقوي حالت کې دا لاسته راوړنې د قدر وړ دي ولې مشکلات هم شته تاسو صحیح وایئ چې مشکلات هم شته هغه مشکلاتو دپاره مبارزه روانه ده دا په دې معنی نه ده چې دا آخر دې ورځ وه او یا آخر دې جهان سه یعنې په دې معنی چې نیت او اراده د ولسمشر او د افغانستان د حکومت د مشرتابه دا ډېره سالمه اراده ده دوی دا غواړي او تلاش کوي دا فاصله چې تا وویلې رښتیا هم دا باید نور هم کمه شي او د همدغې فاصلې د کموالي نتیجه وه چې حزب اسلامي راغی سولې پروسې سره یو ځای او په همغه شروع کې هم لکه څنګه چې جمهور رئیس وویلې چې د سولې په خاطر باندې ده هم وسلوالو مخالفینو ته مراجعه وکړه او هم د پاکستان حکومت ته مراجعه وکړه ولې د هغوی د ضعیف برداشت په نتیجه کې یا د هغو په ذهن کې د ساړه جنګ د وخت د رسوباتو له کبله دغه وړاندیز ته دغه شریفانه هڅې ته منفي ځواب وویل سه اوس نو حکومت مجبور وی چې په خپله دفاع باندې ډېر تاکید وکړي او ورته متوجه شي او بالاخره د یوې ښې ډیپلوماسۍ په نتیجه کې وسلوال مخالفین او حامیانې دا په نړیواله سطحه تجرید شي چې خوشبختانه نن همدغسې یوه زمینه مساعده سوې ده او دا په دې معنا نه ده چې کار همدلته درېږي نو ادامه لري افغانستان د کامیابۍ په لور باندې چټک ګامونه اخلي اصل او فروحات له فساد سره مبارزه اصل ده باید رښتیا هم جدي ګامونه ورته اوچت شي کله چې ولسمشر په دویم یا درېیمې ورځې د کابل بانک قضیه راپرانستله د ټولو افغانانو هیلې ورسره راژوندی شوې چې ولسمشر به رښتیا هم د کابل بانک قضیه هغه چټله قضیه چې په نړۍ کې افغانان سخت تورن کړه او سختې بدنامه کړه دا دې ته به د پای ټکی ږدي ولې متاسفانه تاسو قضیه ولیدله چې خپل حقوقي مشاور یې پر همدې استعفا ته اړ کړه چې ګویا بیا هم پکې فساد شوی ده د کابل بانک هغه تورن کس یې له زندانه راوویست او قرارداد یې پرې وکړ آیا همدغه ته د فساد سره د مبارزې لپاره څکه حل لاره یې ورته موږ وایو اشاره وشوه د حقوقي مشاور یې وویلې چې دکې ډېر لوی لاسونه وه او زه یې دې ته اړ کړم چې باید زه استعفا ورکړم ځکه چې دکې ډېر لوی لاسونه او چا پیسې پکې اخیستلي او چا قرارداد په سره کړی او چا څنګه مسله وه آیا همدغه ته موږ فساد سره د مبارزې مسله وایو ګوره څخه یو ټکی ته اشاره وکړه جبران صاحب هماغه چا چې له زندانه قراردادي راایستلی و او له خپل موقف نه یې سو استفاده کوله له دې حکومته وشړل سه او په جادو کې خیمې ودرولې څه وخت وشړل شو په همدې مسلې باندې وشړل شو که نور سیاسي مسایل و چې وشړل شو چې په حکومتونو کې د مسایلو حل آنی نه کیږي ځکه چې هلته خو یو پروسیجر دی یو حقوقي سیستم دی حتی که تاسو یو جنایتکار یو مجرم محاکم کوئ باید دغه مجرم حقوق هم رعایت شي یعنې په دې معنا چې ټول هغه عدلي او قضایي پروسیجر باید پرې تدبیق شي دلته آنی پرېکړې نه کیږي ځکه چې دا خو یو توتالیتار یا هغه د پخوانیو میتودونو په رقم باندې حکومت نه دی چې یو سلطان هم اجرایه قوه وه هم مقننه قوه وه هم قضایه قوه وه او سلطان چې څنګه تصمیم نیوه نافذ به په لحظه باندې اجراءات پکې کېده دلته خو قانوني نظام ده دلته خو قوانین یو ډول باید پلی شي باید یو ډول پلی شي ولې پلی شوي دي جاندار صاحب
سید نیوکه یا سوال دی پزای ده چې پزینو مو اړدو کې به فروغوساش شوی نارسای به زکه نارسای دی چې تو سپوره تاسو خپېږي چې دی ملت جوړونی یا نیشن بیلډینګ او یا دی دولت جوړونی سټیټ بیلډینګ دا پروسی چې دی دا زمانګیری دی دا نشي کېدای چې په ضرب دی یو کال یا درې کاله کې مونږ د اروپایانو ساتې ته ورسیږو ولی دا ویری سو چې په دې لاره کې موفقیتونه سته او امیدونه ورځ په ورځ زیاتېږي تر ټولو مهمه خبره دا ده چې الحمدلله مونږ تاسې مسلمانان یو چې زموږ امیدونه پیاوړي اوسي څوک چې امید نه لري هغه مسلمان نه ده بنان امیدونه زیات شوي دي آینده ته باور زیات شوی ده او کارونه آهسته آهسته ښه کېږي نور هم په سبا باید باور ولرو زما منظور دا خبره ده نو بنان ان دنن لپاره څه کار نه ده شو سبا لپاره څه کار نه ده دنن لپاره څه وای دنن لپاره دا کوم کارونه چې سوي دي په دغه موجوده ظرفیت کې دغه مغلق حالت ته کبله دا ډیر کارونه دي دا د سټایل ول خاجان در صاحب مجرم له زندان نه راو با سو سره قرارداد وکا دا د قانون خلاف یعنی او هغه شړل شړل حکومت هغه سره چې کار کوي ها یوازې شړل باید موږ دلته بسنه کوي او قضایي محکمې ته راکښ هم کو چې تا جناب ولې دا کار کړی دی بیلګې په توګه د ټاکنو د ټاکنیزو کمیسونونو کې کمشنران د دې لپاره څه لدن دولر شو چې گویا ټاکنې تاسو سم مدیریت نکړي او حالات دغه حالات ته ورسېږي بحراني حالات شو اوس کما جرم کړی وي یعنی په خپل مدیریت کې مې ناغېړي کړې زه باید سزا ووینم او یادار چې ماته مکافات راکړل شي کومه برخه یعنی اتمان باید زه سزا ووینم نو اوس کمشنر راپورته شو سفیر شو کمشنر راپورته شو حقوقي سلاکار شو کمشنر راپورته شو مشاورین وټاکل شو اوس دلته ملت څه فکر کوي چې آیا دغه کمشنرانو خیانت کړی ده که خیانت کړی ده نو باید د زندان میلو تر شا و او که امتیازن خه کار کړی وسی نو دوی باید په خپل ځایونو کې پری خودل شوی و تر څو راتلونکو انتخاباته هم خه مدیریت کړی و اوس کوم اړخ زور و ګور هم ته کې موضوع ده د حقوقي لحاظ چې ورته وګوري ته 100% حق جانبي ولې د ملي مصلحت او مجبوریتونو له زاوی چې ورته وګوري موږ باید خپل ټولنه سوشل ساينس نقطې نه هم ووینو چې موږ د رشد په کومه سطح کې یو او زمونږ دغه ترکیب سیاسي ترکیب څه ډول ده دلته د قوتونو بلانس او د دوی د ګټو او د مفاهمې زمینه د ملي مشارکت د تامین دپاره څنګه رعایت شي ډېرې خبرې دي چې هغه تحمیلي دي او د ولس په دې باندې پوهېږي اصلا خو دا حکومت باید په دې ډول نه وای جوړ سوی یعنې کمال مطلوب خو دا و چې یو درست انتخابات او د دې درستو انتخاباتو په نتیجه کې په یو لاس کې قدرت او د هغوی یو صحیح مدیریت رامنځته سوی وی لیکن تاسو ولیدل چې د خپلو داخلي مشکلاتو له کبله او د سیاسي ځینو ډلو د زیات فشار له کبله زمینه دې ته مساعده سوه چې د مصلحت پر بنسټ د حکومت رامنځته شي نه د قانون پر بنسټ ها دا د معنا نه لري چې کله حکومت د مصلحت پر بنسټ رامنځته شي نو قانون دې په خولاندې شي هر حالت کې قانون باید رعایت شي تر ډیر حده ګوره تاسو د مکتب په دوران کې وړي پانتون په دوران کې پیری چې یو چاش په څو اویا فیصد نمرې واخیستې نو هغه کامیاب ده ولې که سل پوینټ واخلي او سړی خو کمال مطلوب ده چې آفرین هم ورسره وي د موږ تاسو توقع خو همدا ده چې حکومت باید هر څه ډیر صحیح ترسره کړي اخو کمال مطلوب ده ولی منگه باید اغا حد اقل تا مگورو چه حکومت ناکام نده دی کامیابی نمره اخیست ده بنان دقیقه مسائل دی کمیشنری ستاویده اول خدا خیلی انکشاب ده چه دا نویس ول او اغا انتقادات سی موجود و دی خود رفکی دو دی پاره لکتر لگه یو زمینه رامان سرسو او اسنو درست اتا دیوام افغان پا توگه دی دقیقه نوی جوره خلده سخرازی هسته کخ نه اغا داده چه که په دغو دوو ټیمونو کې وي نو ته به راتلونکي پارلماني ټاکنو کې وکیل وي او که نه وي نو ته به وکیل نه یې آیا تا سره دغه احساس نشته چې هغه افغانان چې له دغه دوو بهیرونو څخه جلا دي دوی به راتلونکي خپل په پارلمان کې نه ویني 50-50 ویشل شوی پارلمان به 50-50 استازي ولري ګوره په وروسته پاتې هیوادونو کې
پر هیوادونو کې چې هلته په اقتصادي لحاظ باندې د مختلفو اقتصادي نهادونو اثر مطرح ده. مثلا زمونږ په هیواد کې چې دلته زراعت انوز صحیح انکشاف نه ده کړی، صنعت خو اصلا وجود نه لري، کلیلري ډېر محدود ډېر کم ده، او په همدې ترتیب سره طبیعي اقتصاد چې ځینې غرونه دي د یو قوم شریک دي او مبادله جنس په جنس ده، په دغسې د تکامل یا د پرمختګ په دغه کچ کې د یو شفاف او د یو پرمختللي اداري سیستم توقع دا اصلا ځان غولونه ده. تاسو لارسې افریقایي هیوادونو ته وګورئ، د لاتینې امریکا وروسته پاتې ځینو هیوادونو ته وګورئ، ټول تقریبا مشابه مشکلات لري چې عام خلک دې ته نه دي متوجه، ولې خبیر شخصیتونه او محققین په دې پوهېږي چې دغه کوم عوامل دي. تاسو دلته د یو بلورین ګوند او په دې ځای کې د یو ډېر ښو انتخاباتو توقع وکوئ، دا توقع په ځای ځکه نه ده چې دلته تنها د سیستم تقصیر نه ده، دلته د خلکو د سیاسي او د دوی مدني رشد دا ډېر ټاکونکی ده. زه خپله کاندید وم، مګر ما ډېرې کمې رایې وړي، ولې یو جنګ سالار ډېرې زیاتې رایې وړي، په دې چې د ځینو خلکو شعور په دغه حد کې ده چې هغه د یوې غرمې ډوډۍ ته یې ارزښ ورکړه او پر مغ بنسټ یې رایه ورکړه. ولې یو بل څوک چې دوی دپاره ښه شعاره مطرح کوي، دغه ولس ته وفادار هم ده، پاک لاس هم لري او توانمندي د کار هم لري، لکه هغه ته رایه نه ورکوي. ولې؟ دا د دې معنی لري چې دلته مطبوعات له هغسې نه دي پیاوړي چې دوی د عوامو ذهن راوګرځوي حقایقو ته. مونږ په ټول پارلمان کې یو سړی لرو په نوم د بشر دوست، دی چې کله یو اعتراض وکړي له اوږې نه یې ونیسي، له کتابو سره یې باسي. اوس د ولس ته پوچار ده چې دا راتلونکي انتخاباتو کې یو 10-15 بشر دوسته کامیاب کی کنه. نو عرض مې دا ده چې دا یو طرفه جاده نه ده چې تنها په سیستم کې مونږ کمبوتات لرو، سیستم کې به وي هم خپل کمبوتات لري، ولې ډېر سوال بېرته موته تم راجې ده. مونږ په حیث افغانانو خپل مکلفیت په ځای کړی. ښه، اوس د ولس په توګه یو پوښتنه تاسو نه کوم، نه د یو آګاه په توګه، د یو عام وګړي په توګه، تاسو چې کله دغه 10% پیسې چې د کریډیټ نه تاسو نه ګرځوي، تاسو مطمئن یاستئ چې پکې فساد نه کیږي او دا رښتیا هم زما 15% حق بیرته ما ته خدمات وړاندې کیږي که نه؟ شاکی یست. ګوره، دا دوه برخې لري دا سوال. اول دا چې د مالیې ورکولو کلتور او فرهنګ په ټولنه کې څنګه بنسټیز شي. دا یو فرهنګ ده. کله چې تاسو سټیټ بیلډینګ وایي، همدغه یوه برخه ده چې باید حکومت توان د دې ولري چې مالیه راټوله کړي. او د مالیې مختلف شکلونه دي چې هغه مسلکي خبرې دلته هغه نشته اوسله د دې بحث چې په باندې وغږېږو. نو اوس دویمه برخه د پوښتنې ده چې ښه، دغه مالیه چې راټوله شوه، په دې کې فساد وشو که ونه شو، دا درسته کارول کیږي که نه کیږي؟ دا نو بیا مربوطیږي هم په سیستم پورې و هم دا ستاسو رسنیو پورې چې لکه څو وارې چې په دغه میزونو کې مونږ دا خبره کړې چې له دغه تبلیغاتي ژورنالیزم نه عبور وکوئ تحقیقاتي ژورنالیزم ته، تر څو سیستم امپروو یا تکمیل اصلاح شي. نو په دې ترتیب سره دا دویمه پوښتنه چې ده، دا بیا د دغه مسلکي خلکو دنده ده چې د دې د اصلاح دپاره، د دې د که چېرته ناخوالې د دې افشا دپاره دې ته کار وسي. ښه، اوس جانور صاحب اجازه راکوي، بیا هم د ولس د بې باورۍ او یا هم د باور د راژوندي کېدو لپاره څه هڅه باید وشي؟ حکومت یعنی ولسمشر او په ټوله کې دغه سیستم چې رامنځته کړی، دوی وایي چې په دغه سیستم کې یوه روپۍ خیانت هم نشته. خو دیده د مخابراتو وزیر بیا وایي، زه وایي د دې لپاره سکه له دندې لرې شوم چې ګویا ما له دوی سره د بوجۍ خوله ونه نیوله. اوس د یو عام یو بزګر په توګه چې هغه یو تلیفون لري او کله چې 100 افغانۍ پکې واچوي 10 افغانۍ وسکه ګرځول کیږي، د دې لپاره سکه د چا خبره د تصدیق وړ ده؟ دا څه فکر کوي چې آیا دغه 10 افغانۍ چې زما لاړې، زه د ولسمشر پر خبرې باندې باور وکړم چې ګویا یوه روپۍ هم خیانت پکې نه کیږي او دغه 10 افغانۍ
په اوایدو کې اضافه کیږي او سبا د تاله پارس کې خدمات وړاندې کیږي. کله دغه وزیر د دغه کابینه وزیر پر خبرو باندې باور وشي او یا هم د ولسی جرګې پرونه ابل پرونه د خبر وکړي د چهارشنبې په ورځ د مخابرات او مواصلات کمیسون چې او یا سلنه په دغه برخه کې فساد موجود ده د مالیاتو پر راټولولو کې، اوس به د چا پر اړخ باندې چا په خبرې باندې باور وشي؟ عام ذهن نه هغه روښانه ذهن. څومره ښه سوال دې مطرح کړ. همدغلته ده کنه چې د رسنیو د رسالت سوال مطرح کېږي. ولسمشر خو جمهور رئیس منظور مې ده، ښه قوي اراده لري چې د فساد په ضد مبارزه وشي او په دې لاره کې کامیابي هم ترلاسه کړې ده. ولې تر کوم ځایه پورې چې د ځینو وزیرانو اظهارات دي، خو دا فساد خو په د تېرو حکومتو کې هم د همدغه وزیرانو تر اشراف لاندې یا د دوی تر نظر لاندې دغه کړنې ترسره کېدې او ډېر د تنقید وړ. اوس نو د دې صحت او سقم یا د دې درستوالی او نادرستوالی د دغو څلورمې قوې چې مطبوعات ورته وایي د دې وظیفه ده چې دا رابربند کړي، نه دا چې موږ غیر مستند صرف تبلیغاتو کې فلاني داسې ویلې. هغه بله ادعا داسې ده، یو ادعا ده یو اثبات ده. د دې اثبات مسؤلیت د یوې خوانه په حقوقي لحاظ څارنوالي لري، ولې په فرهنګي او کلتوري او سیاسي لحاظ رسنۍ د دې مکلفیت لري چې په داسې مواردو کې هغه تحقیقي ژورنالیزم نه ګټه پورته کړي او خپل ولس ته مصدر د خدمت شي. بنان ادعا مې خو په دغه ولسو کلو کې ډېرې زیاتې سوې دي او تقریبا د انتقاد اهمیت ځکه کم سوی چې هغه چا ډېر انتقاد کړی او چا چې ډېر چور کړی، چا چې ډېر غلا کړی هغه ډېر غالمغالم کوي. اوس ولس متعجب ده چې غل هم ناری وی چې مې پرېږده او د کور چښتن هم ناری وی چې مې پرېږده. ولسي جرګه غلا، وزیر غل، ماوند ولسمشر غل، ماوند اجرایه ریاست غل، والی د بلخ غل، وزیر د مخابراتو غل، وزیر د برېښنا غل، نو بیا دا غله ولی پرېږدي حکومت په خپل اډانه کې؟ ګوره موږ دا نه وایو چې دا ټول چې تا یاد کړ دې ته د غلو لقب ورکول د دې صلاحیت دی مانه ده. دا د محکمې کار ده. دوی دا خبرې کړې دا چې خبرې کړې ګوره دوی د مالیاتو په اړه، د خبراتو او مواصلاتو کمیسون، د تدارکاتو کمیټې په اړه د فساد مسله، د برېښنا وزیر محقق هم د تدارکاتو د کمیټې، اتمد نور هم د تدارکاتو د کمیټې په اړه، د مخابراتو پخوانی وزیر چې اوس لرې شوی ده هغه هم د 10% کریډیټو په اړه. هدف مې دا ده چې که دوی د خپل بقا لپاره څه دغه ډول څرګندونې کوي یا پر حکومت باندې فشار راوړي کنه، نو دا حکومت له ولس سره شریک کړي دا مسلې چې ګوري حکومت کړنې خورا پاکې او شفافې دي، شفافې دي او دغه ثبوت هغه زمينه به بیا ژورنالیزم ته برابر نه شي، رسنۍ ته به برابر نه وي چې دوی تحقیقي ژورنالیزم کاروږي، ځکه حکومت به وړاندې له وړاندې نه ملت تر لورې ورکړی اوسي چې دلته فساد نه ده شوی، دغه ثبوت بیا به رسنۍ هیڅ ضرورت نه وي چې تحقیقي ژورنالیزم ته مخه کړي او غلبه یې هم پر مخه کړي اوسي چې دغه غل دغه غل دغه غل د دې لپاره څه څرګندونې کوي چې دوی ګټې په زیان کې دي. ولې رښتیا هم دا اقدام نه کوي؟ ګور جبران صاحب، دا څونه ښې ښکلې خبرې دي چې داسې باید وشي داسې باید وشي، دا خو د کاشکي خبره ده. موږ په عمل کې چې کومې ستونزې لرو هغه د همدې جنګ سالارانو نه په همدې ولسکاره کې راپاتې دي. بیشترین غصب د مځکو چې ګوره په لکهاو زره جربه مځکه غصب شوي، په میلیونو او میلیاردونو افغانیو باندې قاچاق، مخدره مواد، د مافیا دلته رول، خو همدا پرابلم ده. د همدې لپاره جمهور رئیس عدلي او قضایي مرکز ایجاد کړ، د همدې لپاره له ما او تانه تقاضا کوي مکرره توګه باندې چې وولسه راسئ د خپل حکومت په څنګ کې ودرېږئ، مرسته وکړئ تر څو پورې د دغه مافیا، د دې غاصبانو، د دې جنګ سالارانو د ظلم مخه ونیسو. متاسفانه چې دلته دوه درې داسې عوامل دي چې د جنګ سالارانو، د غاصبانو، د قاچاقبرو او د مافیا د عمر د تداوم باعث ګرځي. هغه کې یو علت سیاسي ده چې بهرنۍ کړۍ د همدغو مافیایي حلقاتو نه د ګټې پورته کولو دپاره رابطه ورسره ساتي او د هغو نه په مرئي او نامرئي توګه حمایت کوي. یو دلیل دا ده چې لکه پیپسي غوندې استفاده شو او بوتل غوندې استه واچول شو. ښه، اوس دغه مسله عرض کړم. راځم اوس وګورئ جاندار صاحب،
کدی احمد محمود کلبی مقصود تر شاه هیوادونه دریدلې وسی چې بدون له شک دریدلې په مخانی حکومت کې کلچ د بهرنیو چارو وزیر سلب صلاحیت شو نو عملا یو هیواد غک پورته کول سمشر ته چې ته کدا لري کې زمو پی آر ټی بندوم زغ خپل مرسته بندوم کنه په دغه حکومت کې هم ام دا ډول ستونزې شته هیڅ یعنی سړی فکر نشي کولای چې د دې حالت څخه ووزم او زه داسې یو خپلواک هیواد اوسم چې نه د جرمني نه د امریکا نه د جاپان او نه د روسیې زور پر ما باندې بروسي او په سیاسي لحاظ باندې پر ما باندې فشار را نوړي دا ستونزه شته ولې حداقل د مجبوریت غږ پورته کول هم زموږ مسؤلیت ده کنه ده بالکل وګوره اوس بل ټکي ته راځو چې دغه مسایلو د حل لپاره اساسي کړنې ترسره شي یو سوال چې ام ولست راځي کیږي ام خصوصا روشن فکرانو او د افغانستان خبیرو شخصیتو ته هغه داده چې په افغانستان کې د افغانستان شموله او ماورای مذهبي ماورای قومي ماورای منتخبي ګوندونو پیاوړتیا ته ضرورت هغه ګوندونه چې پر دیموکراسي باندې معتقد وي او ښه علمي برنامه ولري د هغو پیاوړتیا ډیره اړینه ده د دغسې قوي ګوندونو نه موجودیت یو دلیل د دې جنګ سالارانو د ژوند د تداوم دا ده چې دا تاسو د اواز د پورته کولو خبره وکوله نو د اواز د پورته کولو لپاره نهادونو ته بنسټونو ته او هغو جریاناتو ته ضرورت ده چې هغوی هم په سیاسي او اقتصادي او فرهنګي لحاظ باندې دغه درک او فهم ولري چې خپلو اجتماعي مشکلاتو ته څه ډول ځواب یا طرحه ارهاکا او په ضمن کې توانمندي د دې غږ د پورته کولو ولري اوس په ډېرو سیمو کې شاید هلته مظلوم خلک د دې هوس لري او د دې مجبوریت لري چې خپل غږ پورته کړه ولې د یو جنګ سالار یا د یو غاصب د ځواک له کبله او د زور له کبله هغوی دغه توانمندي یا دغه جرأت یا او یا حتی کله ناکله هغه لازم فهم نه لري خپل حقوق نه پیژني نو د سیاسي ګوندونو یو تر ټولو عمده مکلفیت همدا ده چې خپل ولس ته خپلو خلکو ته د هغوی سیاسي حقوق او سیاسي ګټې معرفي کړي ور وی کړي او په زمین کې د هغه د دفاع لپاره طرحه او تدابیر وړاندې کړي جناب درس فقط یو پوښتنه کوم او وروستی وخت هم ډیر لنډ دی وزیر یا سیاسي عذاب یا سیاسي سیرې به د دې لپاره چې د فساد غږ پورته کوي یعنې که داسې فکر وکړي یو څو دقیقې چې یو ډول پر حکومت باندې فشار راوړي تر څو هغه پخوانۍ برخه د همدغسې ثابته پرېږدي چې دغه برخې څخه برخوردار اوسي او اسکه استفاده وکړي او رسنۍ به هم خیر په دې صورت باندې چې ګویا د حکومت منتقدین دي تر ډېره حده پورې د دې لپاره سړي دوه غاک ته ډېر انعکاس ورکوي درې کاله تیر شوي دي نن هم زما دیالس یا څوارلس وزارتونه سرپرستان اداره کوي په دې کې د کوم سیاسي جریان لاس ده په دې کې د کومې رسنۍ لاس ده چې ګویا ملت ته خراب ذهن ورکوي خدای نخواسته او یا هم بیا هم د دغو دوو جنابانو په منځ کې نن د جوړېدلو مسله ده دا خو د کرزي صاحب د حکومت نه راپاتې یو ناوړه میراث ده چې د ملي مشارکت د تأمین دپاره بنسټیز اقدامات ونه سوه بلکې د معاملو پر اساس باندې وخت ګزاراني وسوله نو اوس چې تاسو دا غواړئ چې دته ملي مشارکت دا د یو ښه میتود د طریق نه تأمین سي او دا هم زمانګیره پروسه ده نو په چار دا ده چې تر یو وخته پورې دغه حالت وزغمل سي ځکه که ته یو برخې ته امتیاز ورکوې او بل برخه محرومه بیا د ناراضیتي داسې یو حالت راځي چې هغه د سبوتاژګرانو د استفادې وړ ګرځي حکومت په زمین کې مجبور ده چې ځینې داسې مصلحتونه وکړي چې له قانون سره حتی ډډه نه لګوي لیکن د ملي منافعو دپاره چې سبوتاژګرانو ته زمینه ډېره مساعده نه سي وضع له بد نه بدتره نه سي ناچاره ده چې د ځینو افرادو او اشخاصو تحمل هم وکړي او د مدارا د سیاست نه کار واخلي ولی ښه خبره ده تاسو حق په جانب یاسي عرض کوم دلته تاسو حق په جانب یاسي چې دغه د سرپرستی حالت ته باید خاتمه ورکړ شي باید انتخابات شي وای دی پارلمان لیکن دا وضعیت په کل کې داسې و او خصوصا د خارجیانو لخوانه د ناسالم
د همکاري او ناسالم مدیریت د دې باعث شوی چې د افغانانو مشکلات ډیر زیات شي ډیر زیات تمنه کوم جناب صاحب نو په اخر کې هغه مسله چې خلک په منځ کې جبه په جبه د وای په قصاب می زور نه رسی کو دا ترکړی فروش خدر ته ډبولای شم کنن د حکومت نو پرغه سیاسي ګوندونو په غو عذاب باندې چې ګوي وزارتونه قبضه کړی دي او هغه نشلی لیکولای نو بیا عادی او څومره خراب دی اوس همدغه خبره ده چې دا مصلحت نشو د حکومت ته ملت په خیر نه ده نو بیا عرض کوم اوس نو هغه افغانان چې دوی وطن دوست دی او دوی پیږي په دې مسایلو د خپل حکومت نه باید هر اړخیز حکومت وکړي تر څو حکومت پیاوړی شي او دغه مشکلات رفع کړي همدې هیله چې مشکلات مو راکم شي او افغانان د ارامۍ او د سولې او ثبات سا وباسي تر بیا هم په لاس ورم خره سو کال اوسي